بلا شک سے مخ داس یو تاریخی مقطع کی قرار ورو چې سیاسی نظام به جوړیږي خو سیاسی جوړت باندې او د سیاسی پروسیجر په تکمیل باندې زموږ د مشرانو لخوا نه جدي بحثونه روان دي او په نږدې راتلونکي کې به موږ د دې شاهدان واوسیږو چې سیاسی جوړت منځ ته راشي او یو قوي اسلامي هر اړخیز او افغانانو ته د منلو وړ نظام Mau kuliah dengan beasiswa S1 atau S2? Bebas uang pangkal semester sampai lulus? Bantuan biaya hidup? Program magang? Penyaluran dunia kerja? Online Scholarship Competition 2021 di akhir Agustus 2021 dipersembahkan oleh, diselenggarakan oleh, didukung oleh,